نو د هغوی خو ته بیا خیال نه زه به خپله د دیرم خیر دی نو ټنشن د هغوی ته بیا خیال نه نو هغه زنانه ته د کور نه اواز کوي یا ماشومانو ته وایي دا مرګري فرمایش کوي د ټکر आवाज وکنو هغه باندې بلګه ټرای وکړو وې زړه مې د شګو سرته نور دې نو او د بلتان باران نبینا او اخر بپړ مخیر را پریوزمه یا د جانان غم زد روغلی ونه کړم کابل ته مه وایه چې یا د خاورو لاندې دې پراته ښایسته مخونه او چې اول مرګ او بیا ژوندون وې که نه او چې رامعلوم وې د پردو خپلو نیتونه او کډې به چېرته ګرځوینه د باران شپه دی په بیابان شپه د مسافرو دې پسې بل یو ډایلاګ دی وہی काजल मैं तुमसे शादी नहीं करना चाहता हूँ मैं तुमसे नफरत करता मैं किसी और से शादी करूंगी नहीं राजा ऐसा मत बोल राजा ऐसा मत बोल मैं तुमसे बहुत प्यार करती हूँ I love you राजा I love you कलम से आवाज दीजिए او دلویو لویو قدرتونو ربا یو تمنا دا اوریدی شي کنه ستا د سکڼي ما خام نه لوګې د چا د زړه لوګې لیدی شي کنه دا عظیم خان دی دیر والا هغه وایي چې اسکول ته لاړلې لاړه پالکانو یې زړه ولګاوله اسکوله څومره بختورې چې څه ښایسته دي هغه تا ګیر کړي دي وړې ماجرې لاس مه وهه ور بل باندې لاړه نشي مړه شي لا جنګ دی په کابل باندې بل یو ډایلاګ دی د پښتو وای دلربا ته د سپی سره بالکل سپی ښکارې سپی لالا هم ستاسو خور یم بل څوک نه یم هم ستاسو خور یم بس دلربا چې د نن نه بعد ما ته رارانوه او کومه جنۍ چې د خپل خاندان نه بغاوت وکړي که نه هغه د مرګ قابله شي د مرګ نو مې وجنې که نه لالا مې وجنې که نه زه د مو پرېښي یم مې وجنې که نه کفایت شاه وایي چې او سندانې و څومره ښکلی وخت و زه چې به تاسو کره شپو له درتلم هغه د پټ پټونې لوبې ټوکې ستاسو کالې له باکې سوله درتلم او زرڅنګه وایي چې وای خلک فتګو باندې ولې سره نه لکنه راشه ماما زوی دلې ولله راشه ماما زوی دلې ولله او واحد ګل یو زوړ سنگر دی قصې مې به کولې هغه وایي چې هو یو قصه درته کوم د ګل فرنګه او چې د لرې شي د خوږ زړګي نه زنګه یا د اکبر په زمانه کې زما لالا
بل یو ډایلاګ مې مخې ته راغی د جدا رانه جانان د ډرامه ده، نو په هغې کې چې جهانګیر کله مړ شي نو نادیه ګل په هغې کې سر پروت وي، نادیه ګلو ته بیا چغې وایي، نو هغو ته په دې انداز وایي ښایسته ښایسته سترګې وغړوه ښایسته ښایسته ملګري د خالد یاسمین د خندا فرمایش کوي، خو کوشش به پې وکړم. وای که د غم په ما انبار شي پروا نشته، که د غم په ما انبار شي پروا نشته، د ګلونو لاندې څانګې نه ماتېږي. دوی زموږ د چینل یو ویډیو وه، جانانې م را سره پکې د سکول ویډیو ده، نو هغوی بار بار وایي چې یاره ته هغه فاټ پکې وکړه. نو هغه چې مونږ څنګه لکه شپږ میاشتې پس سکولونه کولی وشي، نو مونږ به پکې سکول ته راشو، چې سکول ته راشو نو بیا رانه سکول خطا شوي او وایي زموږ سکول دا یو دی که نه هلکه شپږ میاشتې پس سکول ته رالو غوږ شی که نه ولې زموږ دا سکول دی که نه نو ولې دا دی که نه نو دا خو پردی کور دی، دا سکول نه دی، داسې غټ ورېدلو. ولې زموږ د سکول ورکې غټو او زموږ د سکول مخې ته خو جوار نه و، داسې غټ غټ جوار ولاړ دي پکې. ولې دا خو شپږ میاشتې و، چې شپږو میاشتو کې د خلکو غټ غټ بچي کېږي او ته وایې چې جوار نه. اخري به یو دغه وګو مړي ته چې کله دا زنانه جاړي نو په دې انداز باندې ورته جاړي، یوه نیمه بیخي پکې ځان د کټون نه راغورځوي، نو هغه بیا داسې کوي وایي یا خدایه یا خدایه ډېره